السلام علیکم دوستانو څنګه له وخت ساتونه پتیږي امید ده چې خبره EPR Employment Processing Resources دا چې کومه دا یو ډیپارټمنټ دی چې په دې کې کومه اناونسمنټ شوه ده کومه جابز راغلي نو دا غي د پاره څوک څوک الیجیبل دي ته څوک څوک فلای کولی شي او د فلای طریقه کار څه ده نو په دې کې دو پوسټ دی رجسٹریشن آفیسر او اسسټنٹ رجسٹریشن آفیسر د رجسٹریشن آفیسر بیا 230 پوسټ دی چې د لپاره کوالیفیکیشن ګریجویشن د ماسټر چې کله وی هغه سو کوتی فرای کولی شي او ایج فکی د 20 سال نه والا 38 سال فرکی ایج وړي صحیح شو او د سیکنډ نمبر چې کوم دی اسسټنٹ رجسٹریشن آفیسر د دې 355 جابز دی په دې کې عمر چې کوم دی 18 سال نه 35 سال غواړي او تقریبا چې انټرمیډیټ دی کله یا ګریجویشن دا کوم کې پوسټ دی او اوس دې ته افلای به څنګه کیږي نو دې ته آنلاین افلای به کو په www.epr.org.pk.car په دې ویب سایټ باندې موږ دې ته آنلاین افلای کو نو زه سیمپلی ګوګل طرف ته او ګوګل کې به ټایپ کړو د دوی چې کومه ویب سایټ دی www.epr دا اولنۍ چې کومه ویب سایټ هم ته راوړو نو په دې باندې موږ کلیک کړو چې کله موږ په دې باندې موږ کلیک کوو نو موږ ته به یو انټرفیس راوړی چې په هغې کې موږ ته فردر پروسس دپاره آپشن راکلي نو دا اوس لږ نیټورک مسله ده دا دی رجسٹریشن آفیسر کے پی کے کدی ته افلای کې نو په دې افلای آنلاین آپشن باندې به کلک کې او کدی کوزنی ته اسسټنٹ رجسٹریشن آفیسر کے پی کے کدی ته افلای کې نو په دې کوزا آپشن باندې به کلک کې نو زه اوس تاسو د پوهې لپاره په دې پاسنی رجسٹریشن آفیسر کے پی کے والا باندې د دې کې لاسټ ډیټ چې کومه ده 29/8/2022 ته په دې باندې زه دې افلای آنلاین باندې کلک کوم په دې باندې چې زه کله کلیک کوم په دې کې هم ته داسې یو انټرفیس اوپن شي چې په دې کې اوله دی افلوډ فوټو په دې اولنۍ کې و خپل فوټو افلوډ کړي افلای فار سلیکټ آپشن چې د کومې کټیګرۍ دپاره وي تاسو افلای کوئ نو رجسٹریشن آفیسر کې په کې اوله دپاره دا پکې ما سلیکټ کړو که د هاریو دپاره تاسو افلای کوئ کولی شئ په دې بلکې فل نیم بیا د فادر نیم بیا کینډیډیټ چې کوم سینیسی یا آی ډی کارډ یا سینیسی یو شی داغه نمبر وبې کې ولیکي او بیا ډیټ اف برث جنډر میل کا فیمیل فیمیل اذرز ډومیسایل فورینس کا چې کوم صوبې داغه هغه وبې کې ولیکي بیا ډیسټریک پرمننت اډرس سیټي تحصیل ډیسټریک او بلانګینګ ایریا کا اربن رورلی ایمیل به کې ولیکي خپل موبایل نمبر انادر موبایل نمبر یا واتس اپ نمبر په دې بلکې مسلم آر یو ګورنمنت افلای او ګورنمنت سره جاب دین او هغه به کې سلیکټ کړي چې یس یا کنه جنو ریټایر ګورنمنت افلای په دې کې کوي جو یس کنه جنو ډیسیبلټی کمزورې جو بیا یس ولیکه کمزور نه نو ولیکه میریټل سټیټس کو واده دي کړی نو میریډ ولیکا کو واده دي نه کړی نو ایم میریډ اون میریډ پوسټل اډرس پوسټل سیټي پوسټل تحصیل او په نیکسټ باندې به کلیک کړئ نو بیا به صرف نور او خو بس پر در سره پروسس نشته صرف د بینک پیسې هغه به داخلول غواړي ایز پیسې باندې کیږي په بینک باندې هغه اچالان به تاسو په دې ځای کې پټ کړئ او تاسو به رجسٹریشن به مکمل شي خود دوی خپل پیس ته هغه پیس به تاسو جمع کوي په بانک په صورت کې د بانک باندې یا په ایزی پیسا باندې نو دا آسان طریقه کار دی په خپل پی کوشش وکړئ
که د چا په کوشش وکي خو پوهیږي په نه څه مسئله وته، نو زه له خپل واټساپ نمبر در کومه په دې ویډیو کې، نو زما سره بیا رابطه وکړئ. زه به د فری آف کاسټ فلای وکړم، هېڅ چېرته هم مځئ، او زه به د له ښه په اسانه باندې وکړم. آسان کار دی، صحیح ده. شکریہ.